د مړ زړګي ارمان مې بیا یو ځل وزر کړی دی د مړ زړګي ارمان مې بیا یو ځل وزر کړی دی ستا د لیدو خواهش مې بیا بېوس نظر کړی دی ما خو ټول عمر د وفا سبق زده کړی ګرانې ما خو ټول عمر د وفا سبق زده کړی ګرانې خو بس افسوس چې تا جفا کې سم هنر کړی دی ته ورته ولې ښکلې نه ښکارې ړانده دي دا ټول ته ورته ولې ښکلې نه ښکارې ړانده دي دا ټول ښایسته خو ځکه یې صفت یو شاعر کړی دی د مدینې ریاست اوس د خاورو لاندې شولو د مدینې ریاست اوس د خاورو لاندې شولو چې د خالد اولاد یقین په دې رهبر کړی دی ته خو یې دا لرې که دا نه خورمه دې کې نظم ته خو یې دا لرې که دا نه خورمه دې کې نظم ما خو زړو جامو کې تل خر یو اختر کړی دی کیدای شي اوس راله تا راکړې او راضي شي رانه کیدای شي اوس راله تا راکړې او راضي شي رانه جومات مې پرېښود نن سوال مې په مندر کړی دی کیدای شي اوس راله تا راکړې او راضي شي رانه جومات مې پرېښود او سوال مې په مندر کړی دی دلته انسان نشته دی ځکه دلته امن ډېر دی دلته انسان نشته دی ځکه دلته امن ډېر دی د اوسېدو کور خو مې ځکه پاس په غر کړی دی ما پنجابیان هم د رنجیت د ظلم خلاص کړل مړه ما پنجابیان هم د رنجیت د ظلم خلاص کړل مړه ما خو خر مونځ د یوې پیغلې په صادر کړی دی فاصلې لنډې شوې زما او ستا ترمنځ لیونۍ فاصلې لنډې شوې زما او ستا ترمنځ لیونۍ پیران مې پرېښوده په خپل ځان مې باور کړی دی څو مسلې مې ورله حل کړې په شعرونو باندې څو مسلې مې ورله حل کړې په شعرونو باندې د ملک صفت ځکه ملا نن په منبر کړی دی کیدای چې اوس راله تا راکړې او راضي شي رانه جومات مې پرېښوده نن سوال مې په مندر کړی دی فاصلې لنډې شوې زما او ستا ترمنځ لیونۍ پیران مې پرېښوده په خپل ځان مې باور کړی دی